منګه په دې خپل عمر کې د خپل معلومات موافق په دغه زمانہ کې بهترین صالح او ولی الله حضرت سیدی و سندی و معتمدی و وسیلتی الی الله المنان حضرت اخون زاده سیف الرحمن علیه صحائف الرحمت والردوان مبارک پی جندل غوارم چه دا آغوی پا اوصاف حسنو جمیلو باندی خپلزان مستحق دا رحمت الهی و گرزو کتابون عامتن نور العقائد دا یو بهترین ولی اللہ کتاب دے خاصتن دا یو ولی مربی مرشد و عالم دا پارا چا شرائط ذکر کری دی اغوی ان یکون عالما و شجاعا اغا سوک چی مسند نشین دا بزرگی او دا پیری وی او دا شیخ دا طریقت وی نو پا اول قدم کی پکار دادا چی دے دی عالم وی زکا عالم رهبر امام مقتدا پیشوا نمائندہ جوڑی دیش حضرت سیدنا مبارک صاحب رحمت اللہ علیہ بہترین صفت اغا علم کم علم چی الہ العالمین دیتا ورکڑے ہو حضرت مبارک رحمت اللہ علیہ مجمع البحرین دوار اقسام دا علم ورسرو هم بہترین عالم دا علم ظاہریو هم بہترین فائز فا علم باطنی باندیو اللہ تبارک و تعالی پتول فنون باندی عبور ورت ورکڑیو علوم ورت مستحضرو اللہ تبارک و تعالی یو تام تبحر علمی ظاہری حضرت مبارک سے تور کرے ہو رحمہ اللہ دا مسئلے لگ وضاحت کمل غارما دا حقی و جداد چی دفع دا اعتراض دا بعض حاسدین و منکرین و معاندین وشی زنی ارادات میں دا سی واوری دل چه دا سیفیان و حضرات و رهبر و رهنما سر علم نو دا سمر دا حقیقت نلر خبر دا حضرت مبارک رحمت اللہ علی تبحر علمی دا هاغ و اعلام و دا امت علماء و نپختنا وکی کم چه دا دوی پسل کے بیعت کے شامل دی کم چه دا دوی صحبتی اختیار کرے اغوی تا اندازہ دا علم دا حضرت مبارک سے رحمت اللہ علی لگی مبارک رحمت اللہ علی یو بہترین فقیح عالم حضرت مبارک رحمت اللہ علی یو محدث عالم حضرت مبارک رحمت اللہ علی یو مفسر عالم حضرت مبارک رحمت اللہ علی دا قائدو پا علم کی یو خاص امتیاز و تبحر لرو دا حضرت مبارک رحمت اللہ علی دا صرف و پفن کی خورا ماہرو حضرت مبارک رحمت اللہ علی پا نحوی زوابطو قواعدو باندی دمر مسلطو چی یو سطر عبارتی چا خلاف دا قوانینو او زوابطو نحویو نشل استلے حضرت مبارک رحمت اللہ علی یو مجود قاریو سبع عشر قرآو غلطیانیو باریکو پوشیدہ اسرار قرآنی دی علم تجوید وی منت تعلیم اول زما خیادیگی یو ظل داس واقعو شوچ ماد جمعی تقریر و بیان کو داغ بیان مضمون اسم رات یاد دے پا دی موضوع مانی می تقریر وکا چی دا علم سر عمل پکار دی
او دا یو حقیقت او واقعیت دی چې د کوم علم سره عمل نی غیر منتج او مثمر وی. په دې معنی می بیان کو، یو عبارت می پیش کو. حضرت سید الطائفه جنید بغدادی رحمت الله علیه فرمای: طاحت العبارات وفنیت الاشارات وما نفعنا الا رکعات رکعناها فی جوف الليل. دا صحیح عبارت دغه شان دی، چونکه زه په هغه وخت کې فارغ التحصیلم نه وم، کشر طالب وم، خو حضرت مبارک رحمت الله علیه د خطابت دا مسند را سپارلی و ما به خطابت د دربار عالیه سیفیه په عهده وړه. نو دا عبارت می را نقل که د رکعاتون په ځای باندې ما عبارت د رکعاتون لوستلی و. دا هغوی عادت طیبه دا و کله کله به انسان سره ډیر تسامح نه کار اخیسته، د جمعې مانځه ته مبارک راغی او دعا یې راته وکړه، له عصا شریف د لاس نه پرېوته، سترګو مبارک نه اوښکې راغی، خورا عظیمه دعا یې راته وکړه چې اوس م احساس د معیت د هغې دعا کوم. دا ورځ تیره شوه، د ماښام منځو شو، جمع ته م زه مخکې کړم، چې کله د جمع نه فارغ شو ماته ویل را نږدې شه. نږدې ورته راغلم، مصلی شریف مې ورته راغونډه کړه، ما ته وایي بچیه نن دې یو عبارت غلط لوستلی و. ما چې قربانو فرمایې کوم عبارت؟ وی تا د سید الطائفه جنید بغدادی رحمه الله عبارت را نقل کا، او دا عبارت دې داسې ولوسته چې طاحت العبارات وفنیت الاشارات وما نفعنا الا رکعات. ترکاتون معنا دې په دوه رکاته سره وکړه، هم په اعتبار د لفظ سره خطا شوي، هم په اعتبار د معنا سره خطا شوي. دا عبارت رکعاتون دی، او معنا د رکعاتون دا د تصغیر صیغه ده، معنا یې رکات بوټي. راځي بچیا، دلته ډېر علما راځي، دې ته خیال کوه. دا په اعتبار د یو لفظ او معنا سره هغوی مبارک ته رب کریم دومره عظیم استعداد ورکړی و. کله به د منبر په سر باندې ناست و، مسئول د ټیلیفون براغی، حضرت مبارک صاحب ټیلیفون کړی، په دې ځای کې تاسو خطا شوئ، د دې اصلاح فرمایئ. کله به مبارک په کاغذ باندې لیکلی یو صاحب زاده ته ورکړی و، دا ووړئ د دې ځای اصلاح وکئ. هغه مبارک ته الله تبارک و تعالی په اعتبار د صیغ د علم صرف او په اعتبار د تراکیب نحویه و سره تام عبر ور نصیب کړی و. دلته مې یاد دي، افغانستان نه یو ځل راغم، یو دوه کمرې د دې مزار شریف په ځای باندې آبادې وې. یو عالم راغلی و، هغه عالم ته یې ویل راوړئ مشکات شریف، د فتنو زمانه ده، کتاب الفتن زما په مخ کې قرائت کا، حدیث شریف ولوله. هغه عالم مشکات شریف کتاب الفتن راواړو، احادیث ګهربار د رسول الله علیه السلام لوستل، لیکن په عبارت لوستلو کې ته خطا کېدله. حضرت مبارک صاحب څلور پنځه ځایه د هغوی اصلاح وفرمایله، وروسته ورته وایي الله دې انصاف درکړي مولوي صاحب، د حدیث و عبارت غلط لوستل حرام دي، ناروا دي، دا کتاب پرېږده. بیا یې بندې عاجز ته امر وکړه دا حدیث ته ولوله. هغوی ته مې د کتاب الفتن قرائت په دې ځای هغوی دومره مسلط او په اعتبار د معانی او د درک د مطالبو سره چې کم تبحر هغوی په علم تفسیر کې لرهوده، داسې یو کار وشو. یو ځل د روژې نه مخکې ترجمه د قرآن کریم په دربار سیفیه کې شروع شوه، دوی مبارک ته په خپله کمره کې لوډ سپیکر لګېدلی و، د دې علماو دا ترجمه به یې اورېدله. خو چې په کوم ځای کې به څوک خطا شول، نو د هغوی اصلاح به یې فرمایله. نمونه یې نه اخلم، زمونږ یو استاد محترم و، هغه د ترجمې دپاره تعین شو په دربار شریف کې، درې ورځې ترجمه وکړه، مبارک تشریف راوړه، ورته وایي ستا خو ټوله ترجمه غلطه ده، تقلیاقت د دې نه لري چې درس قرآن ته کینی.
یو غلطی دی نه چې ستا اصلاح وکم تب درس قران نه کوي بل یو عالم تعین کا اغم حق د استادې په ما باندې لري اگر هغه څلور پنځش په ترجمه وکا اغم د مبارک سید د مزاج شریف خلاف ترجمه کوله غلطی معنوی به پکې و اغه باندې پابندې و لګول درې یو کس ترجمه شروع کا څلورم خبر دا و ما سخوتن ټیم ماته ویل تراشه دلته ترجمه وکا ما ورته جناب زه طالب العلم وینما سره تفسیر شته د دغه تفسیر ترجمه ډیره موافق ده تفسیر د امام حسین واعظ کاشفی رحمه الله دا تفسیر ما تخپل راک دا می تا تدر کړي وسم دا غوی مبارک د لیکلو اغا آثار شریفه پاک تفسیر په صحافاتو باندې پراته دي ما سره کور کې د تفسیر مکتبه کې دا غنه ما ترجمه شروع کا